یہ پورے مصنف رحمت اللہ علیہ دمس فرائض او داغی واجبات ذکر کړي. فرض هغه ته وایي چې د هغې په پرېښودو مزر د سره کېږي نه، او واجبات هغې له وایي که چېرې دا پاتې شي او سړی پرېږدي نو مز وشي خو سره د نقصانان واجب دي چې دوباره به بیا کې. او دا کم سنت چې درته ذکر کړي نو دا که په مز کی اداشي نو د مز کمال پدی راځي، او که سنت چاپره خل نو مز کې فرق نشتا، مز وشو خدا هغه په ثواب کې پورا نقصان راغی. باب سنن الصلاۃ، باب دې په بیان د سنتو د مانځ کې. وهي 14 او اسوار لستی د مصنف رحمت الله علیه پنیز یعنی په مس کې سوار لس سنت دي. الاول اول رفع الیدین، پورتکول د لاسونو دي، مع تکبیر الافتتاح، سرد تکبیر د شروع کولنا، یعنی الله اکبر چې سړی په خوله وایي او مس شروع کوي نو په دغه وخت کې لاسونه پورته کول. او د زنانو باره کې حکم دا دی ور په دی باندې دائمه او اربعو تقریبا اتفاق دی چې په بعضی سیزونو د مانزه د نارینه او د زنانه کې فرق شته. ائمه اربعه په دی باندې اتفاق دی، او دی باندې زمون یو عالم دی او کتابم لیکلی چې بعضی سیزونه د زنانو او دارنګ د نارینو په منځ کې پاوی کې فرق شته. د زنانو باره کې دا دي چې دای بلاسونه تر دی وګو پورې پورته کوي. د لاسونو د پورته کولو طریقم دا ده چې دا ګوتې قبله طرف ته مخامخ وي او معمولی غنته کلاواله وي په ګوتو کې. بعض داسې طریقې سره کوي یا داسې طریقې سره کوي چې دا ګوتې بالکل شا طرف ته کړي یا مخ طرف ته راتاو دي، نو دا سنت نه خلاف دی. ورګوتې داسې وي معمولی دی قبله طرف تمایل وي او کلاواله دی وی پکې. لکه امام ترمذی رحمت الله علیه باب تړلې، باب د په بیان د دې کې چې ګوتې به کلاوي چې کله دا لاسونه پورته کوي نو زنانه به تر دې وګو پورې لاس پورته کوي. د نارینه مبارک روایتو کې وګو پورې مراغلي، د غوګونو د وګو تر دې منظم راغلي او د غوګونو د نرمو پورې راغلي. او لاس پورته کولو بارکم ګور درې قسم روایت دي. کله الله اکبر دی وی نو داغه نه پس لاس پورته کول، الله اکبر مخ کې ویل لاس ورپسې پورته کول، کله لاس د مخ کې پورته کول او بیا د الله اکبر وی، او کله دواړه یو ځای کول. دا درې واړه خبرې په روایتو کې ثابت دي. زمونږ احناف دې ته ترجیح ورکړي چې دواړه دی یو ځای وي، دواړه دی سوي یعنی دا دی یو ځای وي. دارنګ دام روایتو کې راغلي لاسونه دې ترګو غوګونو پورې الله اکبر سره اوچت کړ، نو کدا سکته د ځوان کل جایز دي، او کدا سی یو کل چې د ځوانډولو نه بغیر غوګونو لدی لاسونه یوړل او بس د ځوانډولو نه بغیر دی د نامې د پاسه یا د نامې د لاندې کې خل. عمرقات کې لیکلي چې غوړه خبره ده چې کله غوګونه د لاسونو ته پورته کړ نو ځوانډوي ما بس کې دا غځنه را روان کا وې تړ
نو دا غوره خبره ده. نو اول رفع الیدین پورتکول لاسونو دی مع تکبیر الافتتاح سرا دا تکبیر د شروع کولنا پر کئی بدا لاسونا او خاص کر دا غټی گوتی حتی یحاذی بحامه تردی چ برابر کئی بدا غټی گوتی بشحمت اذنه دا غدوارو نرم ویسو د غوګونو سره د غوګونو دا کتنای عیسا چې پاغي کی اډو کې نشته بلکې خالص غوخه ده دې توي شحمت اذنه کومه کې چې ماشومان او زنانه ځان تکالیه چي دي توي شحمتين دا نرم عیسا نارینه بده پوری دا غټي ګوتی رسي. بعض فقهاو دا هم ویلی چې ګوته دیو لګي او بعض اهل علم ویلی چې نه ګوته لګولو باندې دلیل نشته بس دی پوری دی پورته کی. بعض خلک د جمی په وخت کې تکلف کوي صادر د غوګونو نتاوي او هغه داس لاس پورته کی خو په دې سود نه کیږي ګوته غوګ لوردن نه کوي بدور تکلفات شریعت کې نشته بس چې غوګونو پر لاس پورته شول نو سنت طریقہ ادا شو دانا چې ته بلاګوتی ور پسې صادر کی غوګونو بنکړي او هغه پسې به وردن نه کې حتا یحاذیا تر دې چې برابر کی بهامه هی غټه ګوتی بشحمت اذنه دا غنرمود دی دواړو غوګونو سره. والثانی او دویم سنت وضع یده الیمنا کی خودل د لاس خیری علی الیسرا پدې گس لاس باندې تحت السرته لاندې د نامینا لاندې د نامینا او د زنانو بارکی اتفاق د جری و پسینه باندې لاسونه کیدی د نارینو بارکی زمون په مذهب کې درې قولونه دي د نامې نه لاندې د نامې د پاسا نامې باندې او د نامې د پاسا زمونږ محققین علماء دې ته ترجیح ورکړي چې لاسونه دې د نامې د پاسا وي په خبر باندې لاسونه دې د نامې د پاسا وي او دی بارکه د صحابه کرام اقوال راغلی روایات راغلی بعض ناپوهان د نامې د لاندې یا د نامې د پاس روایات او ضعیف وي او خپل ته صحیح وي اعلان کې روایات جانبین او تشتا او جانبین لپدی کی ضعف شتا او بیا دا مسلک د صحابه کرام په اعمال سره دا مضبوط ته چې دا د نامې د پاسه دی. والثانی دویم سنت سره وضع یده الیمنا کی خودل د لاس خیری علی الیسرا په گس لاس باندې او داسې دیګور بعض روایتو کې دا خبره ثابته ده چې اخذ راغله ویږي په خبره باندې بعض کې اخذ راغله اخذ وی دیرانی وتا نو پدی خلاص بدا گس لاس رانی سے لکه موټی سړی را سکله کونی سے او په بعض روایاتو کې لفظ وضع راغله وضع وی تشو کې خودوتا بغیر د نیولنا نظمغه احناف و بعض عالمان ویلی چې چون کې بعض روایاتو کې د خلاص معنی د گس رانی ولی او په بعض روایاتو کې تشریح کې خودو ذکر راغله نو ایدا سیدیو کی چې دا سرونی سی پدې غټا او پدې وړګو ته د الله سرونی سی او دا درې په د پاسه کیدی نو اخذ او وضع دواړه رااله نو باز نه پوهان چې غي الله د قران او سنت او د فقها او مجتهدین او د فقاهت نه لري ساتلی ای وای د دې اړو څه دلیل نشته چې په دواړو احادیث دی او زه عمل کوی د دې څه دلیل نشته په خبره ذکر ای مسلک داوی چې یو به منی نور بشات غرزه او دا سنت طریقه دا
یعنی د نامې د پاسا یا د لاندې کې خودل. زمو مذهب کې نامې د لاندې خاص د نوم د پاسا یا د نوم د لګ د پاسا، خو بهتر مذهب چې موږ د اساتذه استادان نوردل اغدار چې د نامې د پاسا دی. والثالث او دریم سنت ثناء الله، ثنا ویل دی د الله تعالی چلوی دی د سبحانك اللهم ولا اله غیرک پوری دی سبق توي ثنا د دی ویل سنت طریقہ. والثالث دریم ثناء الله تعالی، ثنا ویل دی د الله تعالی تعالی چلوی دی. والرابع سلورم سنت التعوذ بالله تعالی، پناہی غختل دی پا اللہ سر تعالی چلوی دے. د سورہ فاتحہ ناول اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ویل سنت طریقہ دا. والخامس و پنزم التسمیت بسم اللہ ویل دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نفس بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل. او دا اعوذ باللہ پا اول رکعت کی بوئی نور کی بنوئی، او بسم اللہ دا ہر رکعت پا ابتدا کی دا سورہ فاتحہ الحمد شریف نمخ کی بوئی. والخامس پنزم سنت التسمیت بسم اللہ ویلی. والسادس شپغم سنت التامین آمین ویلی، یعنی امام سورہ فاتحہ ختم کی نو امام بم آمین وی او مقتدیان بم وی. والسابع دنہم صفین وی. والسابع اوم سنت التسمیع سمع اللہ لمن حمدہ ویلی، یعنی کلد رکونا مسکون کے سر پورته کی نو د سر د پورته کولو سره ودی وی سمع الله لمن حمده. والثامن وتم سنت التحمید ربنا ولك الحمد ویلی. او دا دواړه بو کولاړ ختمي دا غي نفس به الله اکبر وی سجدی تبزی. او کم مسکون کے چی سمع اللہ لمن حمدہ و ربنا ولک الحمد پتلوت لو کی وی بعض سجدی ترسیدلے او بس دیلا پخلی نو دا مزد سنت طریقین خلاف دے. رکون چرا پورتشی نو ولاڑ بے او پولاڑ بربنا ولک الحمد ختم کی نو غینا پس با اللہ اکبر وی سجدی تبزی. او دام جائز دی کی او سڑے تشوی چی ربنا لک الحمد او کو ورسردا سی واقعیم سید ربنا ولک الحمد وہ سی واقعی. او دریمی طریقی سرم احادیثو کی راغلے اللہم ربنا ولک الحمد. نو خدا دا چی دا طول الفاظ چون کی احادیثو کی ثابت تی چی طول ہوئی اللہم ربنا ولک الحمد. والتاسع او نہم سنت تسبیحات الرکوع، او تسبیحات در رکوع دی. دا پر رکوع کی کم تسبیحات چوئی چ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم نو دادری پیری ویل سنت طریقہ دا تسبیحات در رکوع ویل سنت دی. والعاشر او لسم سنت تسبیحات السجود، اغا تسبیحات د سجدی دی. سبحان ربی الاعلی دا ویل دری پیری سنت طریقہ دا. بیا گو رئی سرنو. السابع اوم سنت
التسمیع سمع الله لمن حمده ویلی والثامن ووتم سنت التحمید اللهم ربنا ولك الحمد ویلی والتاسع نهم سنت تسبیحات الرکوع اغا تسبیحات در رکوع دی یعنی سبحان ربی العظیم والعاشر لسم سنت تسبیحات السجود اغا تسبیحات د سجدو دی سبحان ربی الاعلی در پیری ویل نو لس تیرشیو سیو لسم ننے والحادی عشرہ او یو لسم سنت قراءة التشهد لستل د تشهد دی فی القعدة الاولى فقاعدہ ڈنبنائی کی خدا مصنف رحمت اللہ علیہ خپل رائے دا صحیح قول دارے لکمخ کی تاسو ردلو چه تشهد په دواړو قاعدو کې واجب دی اوله قاعده کې واجب دی نو په دویمه کې واجب دی دا د دوی خپل یو مسلکو چې دی په سنتو کې روسته خدا قول صحیح نه دی صحیح قول دا دی چې تشهد په قاعده اولا کې دا واجب دی قاعده ډومبنۍ واجب ده نو تشهد هم پکې واجب دی او اخیره قاعده په مقدار د تشهد فرض ده او دا تشهد ویل پکې واجب دي او تشهد وی دا تحیات لله نه سبق شروع کی تر عبده و رسوله پورې نو یو لسم سنت لستل د تشهد دی فی القعده الاولى په قاعده ډومبنۍ کې والثاني عشر او لسم سنت قراءة الفاتحة لستل د سورة فاتحی دی فی الرکعتین الاخرین پدی رکعتونو رستنو کی ور یو حکم نے د نوافلو د سنتو په تمام رکعتونو کی دارنګ د نوافلو دارنګ د واجبو وتر چورته وای د دې په تمام رکعاتونو کې سوره فاتحه لستل واجب دي کم فرض چې 3 رکعات دي او 4 رکعات دي نو داغي یو ډک رکعاتونه دي نو په ډک رکعاتونو کې فاتحه لستل واجب دي او د دې تشو رکعاتونو بارکه د علماء دو قولونه دي یو دا لکه دلته مصنف رحمت الله علیه ذکر کړي چې په دې رستنو رکعاتونو د فرضو کې فاتحه لستل سنت دي یو قول د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه د وجوب هم دي او محققین علماء دغه ته ترجیح ورکړي چې په دې تشو رکعاتونو کې قرأت د فاتحه د وجوب درجه لري دا د امام صاحب نے یو قول لکبل قول دا غینه د سنتیتو نعام کتابونو د سنتیت دا قول ذکر کړي خو علامہ سرفراز خان صفدر سے پخپل کتاب کی چغد سورہ فاتحه بارکی لیکلے ناغی بارکی دیت ترجیح ورکړي چې قول صحیح دا ده چې دا پدې کې لستل واجب دي وثانی شراد لسم سنت قراءة الفاتحه لستل سورہ فاتحی دی فی الرکعتین الاخرین پر رکعتونو رستنو کی والثالث عشر او دیار لسم سنت التکبیرات اللتی تکبیرون هاغدی غیر الافتتاح چاغ غیر داغ شروع کولو د تکبیر ندی لکه یو خو هغه تکبیر دی الله اکبر ویلی چې مز شروع کې او ته الله اکبر نو دغه ویل فرض
دین علاوه ګره کله سړی رکوع لذي یا سجدی لذي نو التم الله اکبر وای یا د سجدی نه را پورته کیږي دا تکبیرات سنت دي قسم دی وای التسلیم والسلام ګرځول لی نهمه صفحه کې ده والرابع عشر او سوار لسم سنت التسلیم آغا سلام ګرځول لی دام ګوره د دې مصنف رحمت الله علیه خپل مسلک دی صحیح قول دا دی چې دا سلام دواړو طرف له ګرځول واجب دی دواړو طرف ته سلام ګرځول واجب دی بعض عالمان دا ویلو چې دا اول خي طرف ته سلام واجب دی او دا دویم سنت دی او صحیح قول دا دی چې دواړه طرف له سلام ګرځول سړي واجب دی ندا مصنف رحمت الله علیه دیګه کې سور واجبات په سننو کې ذکر کړل دا د دوی خپل یو مسلک او خپل تحقیق یو اصل کې سلام ګرځول دا واجب دی والرابع عشر او سوار لسم سنت التسلیم و سلام ګرځول لی نو دا دوی په سنتو کې ذکر کړي او د په واجباتو کې ومن هغه چا ترک چې پریخو شیئا یوشی من هذه الاشیاء د دغی سیزونو المذکورت مذکورنا یعنی دا کم سیزونه چې سنت تی او دا چا پریخل نو لم یلزم علیه نلازمیگی پاغشیون سشے یعنی سجدہ د سہوی پہ نرازی دوبارہ موس پی نشتا سواؤن برابر خبر دا ترک عامدن چدا سنت قصدن پریخوی او ساہین یا پہیر سراب نو موس پا ثواب کی او د موس پا کمال کی نقصان راغلے خو په دې باندې په شریعت کې سجده د سهو لازمي نه